په مصر کې د روژې میاشتې له راتګ سره د خرمې ښایسته بازارونه لګېدلی چې پکې د خرمې بېلابېل قسمونه خرڅېږي او خلک پکې خوښي هم ښایي خو دا وایي چې سږ کال هلته د خرمې یا کجورو بیې خورا لوړې شوي دي. په مصر کې هم د نړۍ د نورو هېوادونو غوندې ګراني زیاته شوې ده او دغې په خوراکي توکو هم اثر کړی. دا شان د روژې میاشتې له راتګ سره د خوراکي توکو بیې هم لوړې شوې دي. هغه خلک چې پخوا به یې 250 ګرامه خرما اخیسته اوس نیم کیلو اخلي، او کومه چې به یو کیلو اخیسته هغوی اوس نیم کیلو یا د دې نه هم کم اخلي. خلک اوس د ګرانۍ له وجې خرما هم کم اخلي او دغه یې ټوله میاشت نه کیږي. په قاهره کې د روژې په میاشت کې د خرمې ځانګړي بازارونه لګي، خو خلک د ګرانۍ څخه فریاد کوي او د روژې میاشتې له راتګ سره د ګڼو خوراکي توکو بیې نورې هم لوړې شوې دي. که زه تاسو ته دا ویم چې کجورې ګرانې نه دي نو دروغجن بشم، بیې لوړې دي. خو دا مسله زموږ په لاس کې هم نه ده، ځکه چې هر څه ګران دي. او د ټولو نه د خفګان خبره بیا دا ده چې د ځینو خلکو د اخیستو وس کم شوی. زه تاسو ته په قسم سره وایم چې نن پکې ما تاوان وکړو، ځکه ځینو کسانو دغه د یتیمانو لپاره اخیستې. مصر د مارچ پر اوومه د نړیوالې مالیاتي ادارې IMF سره د 2 اربو ډالرو د پور تړون لاسلیک کړ. هلته د اقتصادي استحکام لپاره ګڼ ګامونه پورته شوي دي، خو ولس یې د ګرانۍ څخه شکایت کوي.